Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Mashriq leads Saraz Ziam Salman Ali Shah. پخاور های کورٹ نن یو عجبه فیصله ور سناو کړی دا هغه دا چې پخاور های کورٹ پنځه مشیران او دوه کوم دی مونې خصوصي دا غي نوټیفیکیشن معطل کړی دی دغه خلاف چې کوم دی ریفرنس خوشدل خان ایم پی ای د عوامي نېشنل پارټي چې کوم دی هغه جمع کړی او په دې اړه باندې با لمبي برخه کې تفصيلي بحث کوو دغه نه علاوه با پروګرام کې دوه موضوعات نورم دي چې پخاور باندې مونږه تفصيلي بحث کوو مونګه دویم برخه کې مونږ خبره کوو چې د نوخار ضلع ناظم احد خټک سوک چې د پرویز خټک وراره او د لیاقت خټک زوی دی هغه د نوخار ناظم دی او اداغه خلاف نیب تحقیقات شروع کړي او هغه تحقیقات چې کوم دی هغه مکمل شوی دی او پاغه کې دغه تحقیقاتو کې دا خبره مخ ته راغلی ده چې د نوخار سکیل یو نواله تر سلور پوری یو سل سلور سلويخ کسان د اشتهار نه بغیر برتی کړی شوی دی د پروګرام دریمه برخه کې نن خبره کو چې د خیبر پختونخوا هیلث کیر کمیشن څه کوي ولې چې د پاکستان سټیزن پورټل دغه په ویب سټ باندې ډیر زیات یعنی د زورو پورې شکایت کوم دی غد هیلث حواله سره کوم دی شکایت در شوی دی تر اوسه پورې پاغه باندې سو اکشن نه دی غشتل شوی هم دغه شان په کې ډیر زیات تر شکایت کوم دی غد اتایانو ډاکټرو خلاف جمع شوی دی هیلث کیر کمیشن څه کوي صوبایي حکومت څه کوي دغه حواله سره مونږه تفصيلي بحث کوو د پروګرام لومبی برخه ترازو چې کوم زمونږه لومبی موجوده هغه دا چې خیبر پختونخوا حکومت کابینه تر اوسه پورې نه ده مکمل شوی دغه معنی به بحث کوو خو نن موږ سره پینل کې موجود دی سینئر صحافي شهاب الدین صاحب او انالیست هم دی شهاب صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله ډیر مننه جی پینل کې زمونږ نن دوی ملمه دی صحافي سید صبیر شاه صاحب سید صبیر شاه صاحب تاسو ته هم پروګرام کې هر کله ډیر مننه سلمان ګران کتونکو په خبر های کورټ نن یو فیصله کړی د پدغه فیصله کې د خیبر پختونخوا درې مشیران او دوه مون خصوصي د غي نوټیفیکیشن معطل شوه دی دغه خلاف چې کوم دی ایم پی ای خوشدل خان د عوامي نېشنل پارټي رهنما دی هغه درخواست جمع کړو چې خیبر پختونخوا کابینه تر اوسه پورې ولې نه مکمل کیږي 15 د وزیر اعلی سره 15 غړي چې کوم دی پدې کې شامل وي خو تر اوسه پورې دغه کابینه چې کوم دی کمل نشو یو کال او شو تقریبا د حکومت خو بیا هم د کابینه حکومت ولی چکم دینو حکومت د کابینه مکمل نکړه دغه حواله سره خوشدل خان صاحب چکم دې درخواست کړو په غي حواله سره نن د پیښور های کورټ فیصله راغلی د خوش شهاب الدین صاحب سبا وایي چې خوشدل خان صاحب چکم درخواست جمع کړو او بیانن کومه فیصله رااله دغه پړه وتاو سو وایي چې خیبر پختونخوا حکومت ولی تر څو پورې خپل کابینه مکمل نکا یو خدای کابینې د مکمل کولو سوال له بل چې کوم دینو تر ته سوال د خوشدل خان صاحب دغه ریټ چې کوم په های کورټ کې شو پاغي باندې نن فیصله رااله دوه مختلف سیزونه دي د خیبر پختونخوا حکومت کابینه چې تر وسه پوری مکمل نه ده نو دغه وجه دا ده چې کرسۍ لګی دي او خلک ډیر دي جی هر سړی د پاکستان تحریک انصاف هر زنانا او هر نارینا غواړي چې زبو وزیر یم او د وزیرانو چوکۍ چې کوم دینو هغه کمی دي وس یو وزیر چې کوم دینو هغه با اغستلوي خود خیبر پختونخوا حکومت وینا دادا چې په قبایلی سیمو کې چې کوم قبایلی سیمې زمشوي دي په خیبر پختونخوا کې نو د هغه ځینم چې کله انتخابات وشي د صوبایي سملی نو د هغه به یو وزیر اغستای کیږي هلانکه د هغه چې کوم دینو مشیره ما اغستې شو چې کوم د نن چې نوټیفیکیشن شوی د فیصله کوم د های کورټ راغلی دا نوټیفیکیشن معطل شوی دی نو هغه مشیر چې کوم دینو هغه پاغه کې چې کوم دینو هغه ختم شو اغي لاړ نو د کابینه چې تر څو پر سوال لینو اغه کابینه خو صرف او صرف په دی وجه باندې نه مکمليږي تر څو پوری چې داغي د زمشود ازلاو خبره ده نو د زمشود ازلاو دغه دي چې حکومت په خپل نن لاړو او پرون چې کوم د الیکشن کمیشن فیصله رااله چې الته کوم انتخابات کې دل په 2 د جولای په 2م تاریخ باندې نو اغه دی وی چې شل ورځو لپاره لیټ کوي اغه چې کوم دینو د 13 ورځو لپاره لیټ شو وس په شلم جولای باندې کیږي خو تر دغه ټیمه پوری به د
سینټ کې چې کوم دینو هغه بل راشي او دا غزینه چې پاس شي نو بیا به تقریبا د یو کال پورې لټکیږي ځکه چې دغه آئینی تقاضا و چې د 15 جولای پورې به په قبایلي سیمو کې انتخابات خامخا کیږي نو د دغه لقبل چې کوم دینو دغه پورې خو چې حکومت تاسو ویني چې څومره مخلص ده د قبایلي سیمو کې چې یره دا غزینه به موږ وزیر خپل چې انتخابات نشته نو وزیر به دا غزینه څنګه غستې کیږي ځکه چې هغه خو په خپل لاړ الیکشن کمیشن ته درخواست ورکو چې دا الیکشن دی الته کې وزن ډول شي حالانکه چې څومره سیاسي ګوندونه دي هغه ټول په دې باندې چې کوم دینو غوتی نیسي چې یره دا ډیره غلطه فیصله چې کوم دینو دا خیبر پختونخوا حکومت کړی دی چې دیو درخواست ورکړی دی الیکشن کمیشن ته چې دا انتخابات دی لیډ شي تر څو پورې چې تاسو د نوټیفیکیشن خبر وکړل چې یره کم های کورټ معطل کو او مشیران او معاون خصوصي چې کوم دینو هغه ختم کړی شو نو دغه فیصله چې کوم دینو هغه چونکې نوټیفیکیشن کې د دیو نه غلطي شوې ده حالانکه نور دا څرګند نشته دی حکومت چې کوم دینو دا د شورو راسه چې کوم وخت کې بچایا نو هغه هم داسې چې کوم دینو ځان له سلاکار هغه ستل قابل خلک چې کوم دینو هغه داسې چې د کله د حکومت چې کوم دی د اوټ په ذریعہ باندې داسې کسان چې هغه قابل خلک یې انټلیکچوال وي هغه الیکشن نشي ګټلې خو هغه بیا چې کوم دینو وزیر اعلی د خپل سلاکارۍ د پاره د مشورې د پاره هغه خلک دغه سلاکار خو هغه ستې شي خو چړې په عین کې یا سرولز مطابق داسې خبره نشته چې کله کابینټ پوره شي نو هغه د پسته بیا وزیر اعلی یا وزیر اعظم چې کوم نه خپل سلاکار غستلی شي هغه خو بالکل صحیح ده چې په کار خدا دې چې اول چې کوم دینو خپل کابینټ مکمل شي نو د کابینټ لا مکمل نه دی دا غینه پس چې کوم دینو دا غینه دیو چې کوم دینو سلاکار واغستل خو خیر به هر حال دغه دومره دغه خبره نه ده سلاکار چې کوم دینو اغستل دا چې کوم دینو بد خبره نه ده خو په دې اتلسم ترمیم چې کوم شوی نو دا غ ترمیم اصل مقصد څه دا غي مقصد دا سلمانه چې په دې ملک باندې په دې صوبو باندې دا بوج ناراضي په خزانه باندې بوج ناراضي خرچي کمی شي او چې کم اضافي خرچي کم کیږي ځکه ظاهر ده چې یو سیاسي کس چې کم دی نو هغه چې ګرځي هغه چې بوزي چرتم زی د کیږي دوري کیږي نو دا غي په یو دوره باندې څومره خرچي راځي دا غي هغه اخراجات وګوري دا غي میډیکل بیلونه وګوري دا غو د کور اخراجات وګوري نو د دې وجنه پاتلسم ترمیم چې کم شوی په غي کې د کابینه هغه شمیر ورکړی شوی چې تاسو به دومره وزیران اخلي دومره به مشیران اخلي خو حکومتونو په باندې سامل درآمد وکړو هغه چې کم ټکه پاین کې دي چې سوارلس په وزیرانی د وزیر اعلی سره په 15 کسانو کابینه وي او 15 به مشیران وي او په ماوین خصوصي باندې اړو قط غنښته چې سمرم چې کم دي نو ماوین خصوصي وي دیو چې کم ماوین خصوصي اغستې دي نو هغه وګوره هغه ته تنخواګانې ملويږي هغه له سرکاري کورونه ورکړي شوی د منیسټر د صوبایي وزیر برابر مراعات چې سمره دي هغه ټول ورکړي شوی په دې قط غنښته دي په تیر په 15 کال حکومت چې پاکستان تحریک انصاف او پاغي خو تقریبا چې څومره ممبرانو د پاکستان تحریک انصاف او د اتحادي جماعت سره د شبیر شاه طرف ته ځو شبیر شاه سره کتاف یادې دوه درې ورځې وړاندې یافته وړاندې چې کوم دی خیبر پختونخوا حکومت د نوټیفیکیشن جاری کو صرف یو دوه ورځې لپاره چې را دغه چې کوم د چا چوس نوټیفیکیشن های کورټ معطل کو دغه کسانو ته د وزیر درجه ورکړي وا هغه هم واپس کا هغه سم مقصد او نن فیصله په تناظر کې تاسو ګورئ بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیرا مولانا سلمان سنگر شاب صاحب ہم خبروں کا نن فیصلے نے پس اطلاعات و وزیر شوکت یوسف زئی ہم دا خبروں کا چې آئین مطابق یو وزیر اعلی چې دا غ پینځه مشیران چې ساتلی شي لیکن هغه هم دا خبره کوي چې عدالت فیصله دا ریسپیکټ دے احترام دے عدالت فیصله همیشه مقدم وی او دا غ احترام هم پکار دے هغه هم دا خبره کوي چې ایڈوکیټ جنرل سره مشاورت نه پس باغی دا فیصله کوي چې آیا سقبول دی گورنمنٹ بدی حوالے سره سټیپ باخلی دا په 28 مئی باندې دی دا نوټیفیکیشن جاری کړو هغه نه پس بیا چې دے زری خبره هم دک آئینی مسلې وی پاغه کې هم بیا دی نوټیفیکیشن واپس واغستو لیکن بہرحال اگر تاسو وګورئ نن چې عدالت کوم فیصله او بیا خوشدل خان دی حوالے سره ریډ دایر کړو آئی باندې بیا عدالت چې دے خپل فیصله اوس عدالت سم موقف دی حوالے سره دا به زری خبره دا هغه خو شوکت یوسف زئی دا خبره کوي چې بھائی آئینی مسئلہ آئین منتدا اجازت ورکو بھائی آئین کے ہم آرٹیکل 130 شک نمبر 11 تحت چلے دی دا خبره کوي چې پینځه مشیران موږ ساتلی شو اس دے حوالے سر با ایگزیکٹ خیبر پختونخوا حکومت صدریز بخپلئی دا بنگورو چې آیا ددی داغی بدریز بس مخ ترازی لیکن بہرحال یو حکومت
حکومت چې راځي عموما هغه ځان سره مشیران او معاون خصوصي یو ټیم هغه خامخا ساتي چې کم مختلف محکمې دي هغه د غیلو کافټر یا معاون خصوصي څنګه چې کامران منګش شو یا دې سره سره کمونګو ګورو دې سره عبدالکریم خان او بیا چې کم د کوهاټ نه الیکشن ګټلې دی زولا بنگش درې وڼه چې دي منتخب اراکین اسمبلی دي او دوه پکې چې دي هغه مشیران دي یو پکې معاون خصوصي هم د کشان بیا دوه کمونګو ګورو نو هغه غیر منتخب دي آی کې حیات دی او ورسرا کټویم نمبر ګورو نو هغه اجمل وزیر صاحب دا دوه چې دي غیر منتخب دي نو زری خبره ده دې حواله سره حکومت ایگزیکټ فیصله وکړي اوس عدالت خو نن فیصله وکا د عدالت فیصله مخه تر هغه نن ما یو د وزیر اعلی صاحب طرف نه یو هینډ اوټ مخه تر هغه آی کې پکچر او پکچر کې کامران منګشم ناستو وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان هم ناستو لیکن هغه پکچر لاندې چې دی بالکل هغه ته اسپیشل اسسټنٹ چې کوم ورډ کامران منګش ته استعمال دو هغه ورډ هم استعمال نه کو د ښکاری د سې چې خیبر پختونخوا حکومت د عدالت احترام هم په دې معاملې کې وکړو لیکن بهرحال ایگزیکټ صورتحال به یو څو ورځې کې وخت راشي صحیح شهاب صاحب کوم ګورو چې کله دا حکومت راغلو سلیکټ شو د حل فغشتو دی وزیرانو نو هغه ټایم کې هم کامران بنگش صاحب سره دغه واده شي و چې وزارت پر کو او بیا ورته ور نکړې شو هغه تیار راغلو تاسو نه تاسو ته نخ کاری چې دغه حکومت چې کله نه راغله د هغه په دغه 6-5 کې د چ سوکوالو او سوکوانلو دا سید سلمان چې دا کابینه چې کله جوړیدنو دلته کې صدارتي انتخابات چې کېدنو زموږ موجوده چې کوم صدر صاحب دی هغه راغله دلته صوبایي اسمبلی د ممبرانو سره چې ملاوېدونو بیا غو پریس کانفرنس کوم نو دا غنه موږ دغه پوښتنه وکړه چې یره دا صوبایي کابینه چې جوړیږي نو دا کابینه وزیر اعلی د خپل خوخي مطابق چې کوم دین وزیران اخلي خو د یو سیاسي جماعت په ډیکټیټرشپ کې دا وی چې ډیکټیټر چې کوم دین هغه د خپل خوخي کسان چې کوم دین هغه اخلي او هغه وزیرانی مشیرانی هغه د خپل خوخي کسان اخلي خو په جمهوریت کې دا دی چې وزیر اعظم خپل کابینه جوړي وزیر اعلی خپل کابینه جوړي دا واحد حکومت پاکستان تحریک انصاف چې دا صدر صاحب نه موږ دا پښتنه وکړه چې ستاسو دا جمهوریت جماعت جمهوری ګوند د پاکستان تحریک انصاف او چې هر کله ستاسو دلته کې د کم کس نم تپوس کې چې په وزیر اعلی به سوق وي نو وی دا فیصله به عمران خان کوي چې صوبایي وزیران به سو کی نو وی دا فیصله به عمران خان کوي نو پدې کې صرف یو فرد واحد فیصله کوي چې اغه چې کم دینو وزیران به سو کی وزیر اعلی به سو کی کم وزیر چې لری کیږي اغه د کیږي دغه خو څنګه چې حکومت 13 پیره هم د بنګال نه کنټرول کړي اوس هم د بنګال نه کنټرول کیږي وس خلا دا غزنم کنټرول کیږي او دامه ویل کیږي چې چرته د بل زینام کنټرول کیږي دا کنټرول چې کوم دینو د کنټرول پته نه لګي چې هغه واګي د چا په لاس کې دي خود دغه تاسو ګورئ چې په وفاق هم تاسو وکړل دلته په صوبه کې هم تاسو ګورئ ډېر زر دته حالات داسې دي چې لا بدلون نه راغله خو چې دی ته ویل شي چې وس دا وزیر لري کې د پځې بل سوکرا ول نو بیا بل سوکرا شي دا چې یو وزیر نشته دی واغه د وسه پوری ناغستې کې دا غیم دغه وجه ده دا د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې په ګڼ شمیر کې زنانه دی ولوټونه ور کړی دي زنانو په ووټ باندې هم دی مخې ته راغلي دي دوی سره ګڼ شمیر زنانه په اسمبلی کې ناشې دي یو زنانه چې کم دن واغه دی په کابینټ کې نه راغلي دي زنانو حقوق او حوالے سره ډېر هم سوري بالکل د زنانو د حقوقو خبره کوي خو حقوق بیا دغه ځکه چې مخې ته راځي چې تاسو وګورئ چې اوس چې کم دینو او اغه کې هم صد حکومت قصور دی سچ کم دینو دغه قصور دی چې زنانه هم پخپلو کې هر زنانه چې کم دینو اغم پدی انتظار ناشته ده چې هغه و چې وزارت په هم ماته ملوي ګوس دا پته نه لګي چې زنانه ته ورکي او کنه ورکي خو ټول زنانه پدی تم دي چې وزارت په هم ماته ملويږي صحیح شهاب صاحب دغه حکومت په اوس چې کوم دی تاسو ټیکنیکل خبرو کا وړمبي چې تاسو کله خبره کوله مخکې بدای څه کوي د سر اوس ټیکنیکل پوینټس دغه مشیران چې کوم دی عام وانه خصوصي د خلر ایشو حکومت پوس څه کوي سلمان دا خو چې کوم مشیران لري شوې دا د نوټیفیکیشن په وجه لري شوې دي کوم نوټیفیکیشن چې شوې ده نوټیفیکیشن ټیک نه دي هغه های کورټ هغه نوټیفیکیشن معطل کړي دي نو اوس په چیف سیکرټری چې کوم دینو وزیر اعلی بورته هدایت وکي او هغه به چې کوم دینو چیف سیکرټری په داغه په مشوره باندې وزیر اعلی په هدایت باندې پاغي باندې نوې مشیران به چې کوم دینو ام دغه کسان دي خدایي باندې نوې نوټیفیکیشن وشي بیا به چې کوم دینو هغه خپل کار شروع کینو دا د سو وخت پر معطل دي خو زما په خیر سره چې داسې سډېره غټه ایشو پکې نشته دی صرف سبا د کابینې اجلاس ته نو زما په خیر سره چې دغه کابینې اجلاس کې به دا مشیران او دغه معاون خصوصي چې کوم دینو دغه شرکت چې کوم دینو دا به لګ دغه وی مسلې وی چې هغه به نشي الته کې فیصله کې خدا هم راغلي دي چې دې تر اوسه پورې کومه تنخواه غانې غشت دي یا نور سمرا ته واپس والي
نو هغه د پاره خو بدیو کې د شچرته سا اپیل وکي د غبو کې خدا د چي په فیصله کې خو هغه د غکړې چې سمره مراعات سمره تنخګانی خدا خبره بیا په دغه ځای کې راځي چې کدا حکومت چرته د بلچا وي او د کسان د دیو سره د بلې پارټي ونو سره به خدا تحریک انصاف حکومت د تحریک انصاف کسان دي نه د دیو نه چې کم دینو مراعات غستې کیږي واپس نه د دیو نه چې کم دینو تنخګانی واپس غستې کیږي چې ځکه چې د سره خو بنندام شي وي چې دغه مشيران او کم معاون خصوصي دي هغه په سرکاري کورونو کې وسی کی سرکاری مراعات اغي چې کوم د دې کی تر وسه پورې اغو د دینن فیصله راغلي د ناغو د کور نه کی وو ته لاغو اغه سرکاري مراعات پرې خو د سرکاري گاډي پرې خو دو هماغه ټول دغه په استعمال کی لیکن صاف خو د سادهګۍ دا وې کی نو دا وی په یو طرف ته دی او پریکټیکل چې کوم د نو خبره بل طرف ته د سادهګۍ دا وی دغه دی چې په کار دا و چې په دې صوبه کې سب بدلون راغلي وي په سرکاري خرچو کې سب کمې راغلي وي خو تاسو وکتل چې ټول چې د تحریک انصاف سمره کسان دي کاغه په 13-15 کال حکومت کې او په دې کې سو چې کوم دینو وزیران واغسته شي شي سوق مشیران واغستل شي سوق چې کوم دینو معاون خصوصي دا خو وس دیو ته مسله ده چې دیو تعداد ډیر سیوا ده او کسان چې کوم دینو ډیر زیات دي او نشستونه کم دي دومره زیات دغه کول شي غن تاسو به وګورئ دا به د 500 چې کوم دینو د دیو د شمیر چې کوم دینو اخوال شي صدر ډیډک چیرمنان شو سبا یو ځای کې به پس دومره به چې هر سړی له دومره دغه جوړی چې اغله گاډي ورکړي شي پتی حکومت کې تاسو وکړه چې سمره خرچي وي سمره چې کوم دینو اغه ساده کیوه صحیح شبیر شاہ صاحب تاسو د شاب صاحب خبره وره ډیر تفصیل سره غوی خبرو کا دغه حکومت تاسو غنی شهرا ول دونه کمزور دی یو کال کې کابینه نشي برابر ولې کله به برابر چې کله د حکومت ختم شي بسم الله سلمان دی حوالے سره یو خو زدا خبره کوم چې به شک دی کې شک نشته چې خیبر پختونخوا حکومت د سادګي داوی هم کوله په خوا ګرمنګورو لاست 5 ایئرز نو هغه کې هم ځری خبره د کولیشن حکومت وو کولیشن حکومت کې بیا ډیر زیات تاسو انډرستانډینګز کوي مختلف پارټیانو سره ځری خبره الته مونږ لغون ته مونږ ښکاره دو چې یار حکومت لغون ته مجبور هم دی بیا هم دغه یره به چې آیا کیو ڈبلیو پی لاند نشي جماعت اسلامي لاند نشي لیکن بهرحال هغه 15 کال تیر کو اوس دا چې کم 15 کال دی دي کې اگر مونږورو د خیبر پختونخوا نو دی کې زیاتره فرش خلک ورسره راغلي دي هغه خلک راغلي چې کم یونین کونسل سره تباندي یا ډیسټریکټ ممبرانو یا ټاون ممبرزو رال المخته نو خلک هم دک یو مایند وو چې بای کم اس کم یو فرش فیسز چې دی اغي براشي مخه تا او اغي لغون ته چارج بخلی لیکن انفورچونټلی بدقسمتی دا د 1-2 کسان نه علاوه مونږ ته غفرش فیسز ا کشان خکار نشول اومد کشان کم کابینه خبره کو نو صوبای کابینه به هم مکه کشان یو فرش فیسز پکار وو لیکن بهرحال زری خبره دا بھاگ دوڑ دے سنگ اچتا سو کو تو لیاقت خټک سپ سنگ د اریګیشن منسٹر جوړ شو په کومه طریقه باندې اگر راغو بیا زمینی انتخاباتو کې الیکشن او غټلو اغي لبا کده یو سیټی خې دی زری خبره دا خبره او مکه شه زیته لون تر نشاندهی کوي چې آیا اثر رسوخ په سیاست کې نن هم موجود دی او بیا د خیبر پختونخوا حکومت چې سټم جوړ دو نو هغه وخت نه دا خبره مخ ته راتلې چې کم اختلافات پر وس خټک او بیا نور چې کم خلکو مختلف گروپسو آی کې د مراد سعید گروپ جدا او آی کې د عاطف خان گروپ جدا او بیا چې کم اختلافات د دې ترمنځ بیا هغه اختلافات هغه وخت هم او بیا هغه مخ کې هم چې کم استاد وګورای چې کم منسٹر زدال اوس اگر تاسو شهرام خان لری کوي نو هغه د یو جدا پارټي واغه خپل پارټي جزم کا په د پاکستان تحریک انصاف کې هغه کو تاسو منسٹری نه نشي لری کوله ډیفرنټلی هغه به تاسو هغه منسٹری ور کوي او لاس ګورنمنت کوم اگر تاسو وګورئ چې دا اندرونی چې کم زرای دي هغه نه څنګه تڅ په کم طریقه باندې شو په خټک لری کړی شو وزارت نو بیا شارام خان له وزارت هم ور کړی شو نو زری خبره دا په دې سناریو کې تاسو دا نشي ویلې چې دې سناریو کې یو وزیر اعلی برازي هغه دومره انډیپندنت وي چې هغه خپل کابینه په خپل به سلیکټ کی زری خبره دا کابینه سلیکټ کول د وزیر اعلی په اختیار کې نشته وزیر اعلی حواله سره وي وندام وی لیکيږي دا په خپل د مراد سعید د ګروپ یو کسته زری خبره وزیر اعلی شو هغه په سي ډېر غټ پالیټکس و اندرونی بیا کومګوس ګورو نو چې کما دا اختلافات روان دي زری خبره دي کې اندرونی نور ډېر زیات خبرې دي د سیاست په سر صاحب واړی چې خپل ور وزیر کی او اکرام الله بخنه غړم علي امین ګنڈاپور صاحب چې دا هغه واړی خو دا
ضرور منسٹر شي نو اندرونی خو چپکلش دی اغه ډیر زیات روان دي یعنی سادګی سره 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 چکم ده اقربا پروري هم برقرار د پتهریک انصاف کې څنګه چ پنورو پاتو کې وا بالکل بالکل دی کی اقربا اقربا پروري بالکل دی کی شایې دی کی شک نشته که زتا اوسته سیمپل دا چې کم ماونی خصوصي او کامر منګش لري کړی شو دی حواله سره د خبر ادا وا اخري روزه پوره چې دی منسٹر دی لیکن اینڈ موقع باندې چې دی دنا منسٹری واغستل شو ایون زتا اوسته دی والی سم دا خبر وکړي چې ما مبارک بادی لپاره مختلف شه بریک طرف ته وضو شاب صاحب نه ضروری کوشن پاتې راغته نه کومه شاب صاحب بریک طرف ته وضو خو یو وړی کې کوشن دی چې وزیر اعلی صاحب سره پنځل لسونه زیات محکمې دي تر اوسه پورې او دغه کابینه چې کوم دی نه پوره کیږي نو پاغه محکمو باندې څه اثر پریوزي هغه کارکردګي تر اوسه پورې خو په ډېره زیاته خراب شي بالکل محکمې خو تر اوسه پورې خیر دا اولنې وزیر اعلی نه دی چې دغه سره محکمې ورسره دي داسې تیر محکم چې کوم وزیر اعلی غانو دغه سره د محکمې ورسره وي خو د سره چونکی لګي زیات دي او اهم محکمې ورسره دي نو په کار دا چې وزیر اعلی چې کوم دی نو هغه وزراو ته دا محکمې چې کوم دی نو اواله کې دا چې کوم معاون خصوصي اخلي هغه پکې راشي دغه مختلف محکمې په هغه باندې تقسیمې دي چې ظاهر خبره ده چې وزیر اعلی تاسو ګوري هغه خو چې کم دین او دغه ځمواریانې دغه په مرکز سره چې کم دین میټینګونه الته کې تګراته دلته کې صوبه او بیا په 13 باندې چې کم دین قبایلی اضلاع چې کم زم شوي دي الته کې انتخابات کیږي دغه انتخابات ګټل چې کنه ماغ دغه ځمواری ده د پاکستان تحریک انصاف د طرف نه ځکه چې هغه په هغه طرف تم زیات توجه ورکي نو په دغه وجه باندې چې کم دین چې کمی د محکمې دغه سر ورسره دي ظاهر خبره ده چې پاغي با سر پریوزي او تاسو ګوري ټول عوامي ګوري چې د هغه محکمو او داغي دغه ادارو سره کارکردګي د زکه چې منیسټر موجود وي کوي دلته خو کوم منیسټران موجود دي داغي چې کوم دینو دومره سره خاص کارکردګي نشته تاسو صحت ته ګوري تاسو کوم دینو نور دغه ته ګوري چې سی ان ډبلیو مواصلاتو محکمه ده او کنوري دي ټول ته ګوري داغي د ټول هم دغه حل لا چې کوم دینو دی او لا سم شوی دي انفارمیشن منیسټری خو نن سوړې راته زده انفارمیشن منیسټری خو چونکی هغه انفارمیشن منیسټر شوکت یوسفزای صاحب چونکه تیز سړی دی هغه خو کوم دی نو مرکزم چې کوم دی نو سنبال کړی دی صوبې هم سنبال کړی دی ځکه چې په مرکز کې آصف علي زرداری خبره کوي دا غي جواب ما غور کوي کپرس ک بلاول خبره کوي دا غي نواز شریف او په صوبه کې خوده دی نو هغه ټول ملک ته ملات لري د تکړه سړی دی الله دې نور هم په صوبې سره سره د مرکز ډیوټي چې کوم دی نو هغه هم پوره کوي پروګرام کې د وړې شندمې وخت شه دمه نه پس پر ازو او د نوخار تحصیل ناظم حواله سره چې نیب کوم انکوائري مکمل کړي هغه حواله سره به تفصیل بحث کو جی مشرق لیڈز کی اوزل بیا ہر کلے دنوخار تحصیل ناظم احد خٹک خلاف نیب انکوائری مکمل کری دا دغینا د احد خټک نه علاوه سابقه تحصیل ناظم او د سرا پنځل افسران او نور ناظمان چکم دی هغه هم پدې کې شامل دي دغه پنځل سو کسانو خلاف دغه رپورت راغله دی چیرې د یو سل سلور سل ویختنان کوم چې د سکیل 1 نواله تر سلور پوری دی دوی برتکړی دی دغه حواله سره د اشتهار هم نو ورګړي یعنی د بغیر اشتهار دغه خلق برتشيوي دي احد خټک چکم دی هغه د دفاعي وزیر پرویز خټک وراره دی او د لیاقت خټک صاحب چکم دی دا غزوې دی دین علاوه چکم دی نیب د دوی خلاف چکم دی عدالت کې د نیب عدالت کې ریفرنس هم جمع کړی دی مخکې به ګورو چې کاروایی بس کی یو دغه حوالی سروس رای خلو د شهاب الدین صاحب نه شهاب صاحب سب وایي چې تیر حکومت کوم د سیس غبلی شوی مخ ته راغلی وي او اوس هم په دغه لیول باندې چکم دی نو روان دي زما په خیر سره په پاکستان کې چې ګمندنو کې اداري ازادي شوې نو دا ملک په ټیک شي کته سو ګورای ک نیب دې ک زمګ نوري اداري دې ک دغه دینو په آزادانه تور باندې اغه چې ګمندنو هغه خپل کار کول نه شي ځکه چې هغه حکومت وقت چې کمینو امداغینه مجبور وي دغه خلک چې ګمندنو حکومت راولي حکومت په هغه باندې چې ګمندنو اثر انداز وي داغه د وژن نه دیو فیصلې دا چې کم تحقیقات مکمل شو را دغه شو دا کنه نم ته چې ګمندنو لاړ شي د لیاقت خټک نه تاسو کې هغه صوبایي وزیر دې دا رور چې ګمندنو پرویز خټک هغه وفاقي وزیر دې داغه چکم دین وراره تحصیل ناظم دی داغه چکم دین بل زوی چکم دین په صوبایي اسمبلی کې ناشته او دومره اثر رسوخ چې خلکو وی چې یاره دلته کې وزیر اعلی
او شوکت یوسفزای چې هغه ترجمان دی صوبای حکومت تاسو په خپل قتل چاغي به وی چې مونږ چې کم دینو دلته کې به هغه کسان ناخلو چې د چا چې کم دینو کم کس په وفاق کې ناشته یا په صوبه کې ناشته نو د هغه کسانو رشتہ دار یا داغي چې کم دینو داسې کس په صوبای کابینه کې نه اغسته کې خو تاسو قتل چې لیاقت خټک چې کم دینو دلته کې واغسته شو د دې سره چې کم دینو په مرکز کې مغسته بالکل نو هغه ټول په دغه اثر رسوخ باندې په دې باندې دا ټول ارسره باندې وس احد خټک خلاف چې کم دینو تحقیقات مکمل شو د اشتهار نه بغیر چې کم دینو د کلاس 4 چې کم دینو دغه برتیا نشوي دي غیر قانوني شوي دي په دغه شو دي خو کنن زماته کې دا چې کنن هم تاسو د دغه داغه د مشران نه تاسو وکي نو هغه به چې مونږ به بیا برتی کوو مونږ سیاسي خلک یو او دا زموږ اختیار دی چې دا به مونږ برتیا نه کوو په دغه ځای کې به هغه به چې کم دینو را به شي عدالت مخامخ شي داسې پرویز خټک سیف خلاف چې کم دینو ام کیس داغه دلته کې صوبایي وزیران داغه خلاف هم موجوده وزیر چې کوم دینو اغم په مالم جب سکندل کې دا غیم دغه ورسره چې کوم دینو داسې د سپورتس چې دا کلب منیسټر او موجوده وزیر اعلی دا غیم د قشته دی داسې چې کوم دی یو شمیر کسان دي د عاطف خان چې کوم دینو په غبانې هم دغه چې دا غرشته دار سره چې کوم دی فیور شوي دی دغه شوي دی داسې تاسو یو شمیر چې څومره دغه دا غي سجل شو عمران خان چې کوم دینو اغه دلته هلیکاپټر کیس چې کوم دینو اغه دغه شیو چې په مرکز کې خو چې کوم دینو د نواز شریف خلاف چې کوم دینو نیب یو نوې ریفرنس دار وړي چې چکم دینو گاڑی چکم دینو هغه استعمال کړي په ذاتی استعمال کړه وستی دي خو بل طرف ته هلیکاپټر چکم دینو هغه استعمال شوی دی د سیاسي حالو سلو د پاره یو سیاسي جماعت نو هغه چکم دینو هغه خارجي کی داغه چکم دینو ایس فیصل نشته نو په دې کې زنه غنم چې یاره په حکومت کې ناس کم خلک دي داغه خلاف دي چکم دینو ادارې چکم دینو کاروایی وکي داسې کېدی شي لکه په تیر حکومت کې چې څنګه ضیاء الله بنگش چکم دینو داغه قرباني ورکړه لا غیر دغه شو ته د پاره داغه سره خپل اختلافات و دي د وزیر اعلی کم په خوانی وزیر اعلی او پرویز خټک سیب داغه اختلافات او داغه اختلافات لکبل چې کوم داغه خلاف کیس جوړ کو د مادینیاتو کې د غبن او د او غیره واستونه بیا دی دا خبره کول چې موږ د خپل وزیرانو خلاف هم کیسونه کو او هم هغه کمیشنو احتساب کمیشن چې هغه صرف د ضیاء الله خلاف چې کوم نو استعمال کړ شو او هغه کمیشن وسه شو لاړو ختم شو داغه ایس حیثیت نشته دی ایس تر نشي هغه کې په کروڑو روپو خرچي وشو په کار خدا دی چې اول حساب کتاب د دې حکومت د پارټي سره د وشي چې تاسو چې کوم کمیشن جوړ کړو پاغه باندې چې دا کومه روپۍ ایربونه روپۍ خرچي شوې دي نو هم دغه خوځوم کنه چې دا احتساب به سوکې چې دا غي حساب کتاب ورسو کړی چې دا دومره پیسې ضایع شوې دا ولې ضایع شوې دا په چرته لاړې دا په خزانه نن چې کوم دینو دغه راغستې شوې دي چې ټیکسونه سلور لکه روپۍ یعنی چې 30000 روپۍ چې کوم دی د میاشتې سو غټي ته اندازه وکړه 30000 روپۍ د یو سړي چې کوم دی د میاشتې آمدن دی او ته دا غږ چې کوم دی د ګیس بیلو ګوره غږ د بجلی ګیرو ګوره دا چې کوم دی نو بیلونه وګوره بیا چې کوم دی د خرچي وګوره واغه ته وای چې ته به ټیکس ورکې صحیح 15000 روپۍ چې کوم شپږ لکه روپۍ د سرکاري ملازم چې کوم ترخه د سالانه چې کوم دی نو آمدن جوړیږي هغه به ټیکس ورکې نو ته خو یو طرف ته د خلکو نه ټیکسونه ورکې بل طرف ته چې دا غټ غټ چې کوم ناشتي په دې حکومت نه چې کوم دی خلکو دا وقول رل چې دیو بچ کم دینو چرته زری ټیکس ولګي او په دیو د دې د وجنه بدا چې کم دینو د ملک مخ په ترقې روان شي پاک غریب خلکو ټیکسونه ولګي دی ته ټیکسونه اخلي او بل طرف ته د ایربون روپۍ چې کم دینو په غلطه طریقه سر خرج کیږي د غکیږي د اغې نس د پوسټ نه بل سشته نو په کار خدای چې احتساب کمیشن را پاسي او نیب را پاسي د دې چې کم دینو زموږ صوبایي چې کم احتساب کمیشن او د اغې هم حساب کتابو کې دا تاسو دا کم پیسې خرج کړي راشه زموږ صدا حساب وکړي دا مول دا ولې ځای شو دي صحیح صحیح چې ورشا شهاب الدین صاحب ډیر تفصیل سره خبر او کا احد خټک چکم دے د اغه تر یا پلاټ چکم دے اغه مضبوطی او نیب چکم دے د اغه خلاف خپل عدالت کې ریفرنس جمع کړی دی د خلاف اوس مزید کاروایی وشي کنه ګورې جی احتساب عدالت جاری خبر دی حوالے سره به ایگزیکټ فیصله کوي کسانو خلاف لیکن لوګون ته سلمان دی اگر دا چکم سناریو اس کریټ شوه دی او خصوص طور باندې سکل 1 نه سکل 4 سکل 1 نه سکل 4 ګورې کم ملازمین وی دي کې زیاتره یا ډرایور وی یا سوکیدار وی نائب قاصد هم 4 نه پلس چګ دی اگر نائب قاصد نو دي کې زیاتره غدي موقف د دې دا مخه تر اغره زیاتره دي مخصوص کوټه باندې کسان دی برتی کړی دی عموما ګورې جی سلمان
وفاقی وزیر شبائی وزیر نوخار چکم دے دون غټ زله نه دا یو سلسلور سلو کسان صرف دی په لګ وخت کې چکم دے هغه کوي تعینات بالکل داغینه بالکل داغینه ڈیفند کوم سلمان دی وخت زاغی ڈیفند کوم بالکل نه لیکن چونکه سیاسی کور نه دا ګره یو وفاقی وزیر یو بیا صوبائی وزیر بیا ایم این ایس فیملی کې جدا دی زنانه چکم مخصوص نشستونه هغه جدا دی بیا په بلدیاتی لیول باندې دی جدا دی نو زری خبر دا بیا د خلکو هغه آمد او خلکو زری خبر هغه ایکسپیکټیشن زوم دومره زیات وی تاسو یو وزیر کرتا سو عموماً داغ پکور کے روزانہ پہ بنیاد باندھے خلق ہم راضی درخواست ہم ور کئی جابز لب پا رہا نوکریان لب پا رہا سو چھ ووٹرز بھی بیا غا ووٹرز چھ دے آغا اغیل زے کول دا گور دا ہر زے کے دے دا یو عام نشتہ زب پیخور اسی دن کے پیخور کے چھ لاسٹ 30-40 ایرز نا سوک سوک دے زینا منتخب شوی ہو آگا تا سو ٹاؤن ون ہو گو رہا ہے ٹاؤن ٹو ہو گو رہا ہے دا چھ کم یو خاص مقدار دے اغیل نا 100 گنا یعنی 100 گنا زیاد برتیانی شوی دی الٹا دا ضلع زمون چې کم صوبائی حکومت ای باندې بوج دی ډیر زیات کسان لاسټ 15-20 ایئرز کې چې کم ټاون 1 او ټاون 2 کې برتی شول دا موږ د سیاسي بدی کې سلمان دا شبي شاه خبر کوي بخنه غواړم خو جی سر دا غلط کار نه دی بالکل یو سیاسي سړی چې کم دی نو هغه د خپل سیاست ته پر د خپل علاقې د خلکو خیال ساتي ار سبا کوي او په تیر حکومتونو کې هم خلکو هم دا کړی دی دا کلاس 4 د 1 د 4 گریډ 4 پورې کسان چې کم دی نو هغه برتی کړی دی په هر ضلع کې شوی دی خو په دې حکومت باندې دا مونږ چې خبره کوو کنه نو دا د تحریک انصاف حکومت او د تحریک انصاف حکومت چې کم دی نو اغه دا داوی کړی وي مونږ په میرټ باندې کار کوو مونږ به چې کم دی نو اقربا پر وینې نه کوو مونږ به چا سره زیاتې نه کوو مونږ به چې کم دی نو بغیر میرټ نه چاته نوکریانی نه ورکو بغیر د سوج نه به چې کم دی د چا نوکری ختميږي نه د چا چې د کمی سیاسي پارټي سره تعلقي اغه کده هر دغه سره تعلق ساتي خو په میرټ په دغه سره چې کم دی انصاف کیږي نو دغه انصاف لکه بل په دیو باندې چې کوم دی کېږي حالانکه دا په تیرو حکومتونو کې هم شوی دی دا خبره بالکل دی صحیح ده چې یاره هر چا دا کړی دی او دا کوي او دا به بیا ما خو مخ کې مونږ چې دا به بیا کوي حکومتونو کې خو بشوي شهاب صاحب خدای چې کوم دی اوس اشتهار نه ورګي اخبار ته باقاعده چې کومه طریقه کار دی اغه نه کېږي بالکل بالکل هغه چې کوم طریقې کار دی هغه طریقې کار چې موږ خپل ول په کار دی زو د سوکستا خدمت کې غاخل او سرکاري نوکر کاوه دا بالکل پدې باندې چې کوم دی نو عدالت کې چې کوم دی نو هم یو کیس روان دی چې ایم پی ایس چې کوم دی د صوبایي اسمبلی ممبران چې کوم دی نو دا اختیار دی لچا ور کړی دی چې تاسو چې کوم دی د گریډ 1 نوښت د پوره پور چې کوم دی نو دا اختیار تاسو چې دا به تاسو برتي کوي ځکه چې دا په اسمبلی په فلور باندې خبره کوي چې دا اسمبلی غړي چې کوم دی نو پاسي او چې زما په حلقه کې چې کوم دی نو دی پلانینګ منیسټر چې کوم دی نو خپل کسان برتی کړی دي حالانکه دا زما حق دی چې زما کسان زما په سفارش باندې به دا کسان برتی کیږي نو حالانکه دا چې کوم دی نو بیا خو په دی حکومت او پاغه حکومت کې بیا فرق څه شو او بیا د دیو چې صاحب صاحب تاسو خپل خبره به جاری ساتي خو دا وخت مونږ سره د نوخار نه سینیئر صحافي مشتاق پراچا صاحب په ټلیفون لاین موجود دی مشتاق پراچا صاحب پروګرام کې هر کله د احد خټک خلاف چکم دی مشتاق پراچا صاحب تاسو به تنه ډیر خبر یی د غی خلاف نیب چکم دی یو انکوایری مکمل کړي دا او پاغه کې دا مخه تراغلی د خبره چې یو سلسلور سلويخ کسان دی د بغیر اشتهار چکم دی نو سرکاري نو کران کړي دي د پس بنیاد باندې کړي دي مشتاق صاحب ما د احد خټک سره تفصیلی خبرې اوس وکړي هغه دا جواب ما تر اخلو چې ما په خپل وخت کې 75 کسان برتی کړی دي کلاس 4 صحیح هغه کې چې کوم صوبایي حکومت یو نوټیفیکیشن د اسمبلی نه جاری کو چې کوم کنټریکټ ملازمین دي هغه غي پرمننت ک د دې کې هغه کسان سینیټری ورکرز پرمننت شو چې کوم د لسو کالو نه دولسو کالو نه په مختلفو ټاونز کې دغه د پکار لګیو جی میونسپالټیز کې لکه نو سیرا سیټي کې او په دغه کې د امانګړ کې د دوا میونسپالټیز راځي د ټی ایم ان او شیر لاندې صحیح هغه دا وایي چې دا 75 کسان د دین مخکې سره نور برتی شوی دي هغه د نور تحصیل لازمانو په دور کې شوی دي صحیح او دا کسان چې کم دي نو د کلاس 4 د پاره هغه دا وایي چې دا کرایټیریا دا چې دې کې وتا سو دا امپلایمنت ایکسچینج دا ډیټیل خلای صحیح او زیات تر کسان هغه وایي چې 80-70% چې کم کسان
کسان دی هغه عمر ورکرز دی چې دا چا عمر برابر وو اوریج نو عمر خلک مونږه پرمننت چې کوم دا صوبای حکومت نوټیفیکیشن لاندې بیا د لوکل گورنمنت دا نوټیفیکیشن لاندې هغه راغلن هغه مونږ پرمننت کړ باقي چې کوم کسان دا هغه کې اوریج وو دا هغه کې امپلایمنت ایکسچینج دا یو پورا لیست وروفتو دا هغه لیست مطابق مو چې کوم کوم ایلیجیبل خلک وو هغه یې مو انټرویوز وایسته او څه چې کوم فوکړه کوډل فارمیلیټیز وو هغه مونږ پورا کړل هغه نه پس مونږ برتی کړی دا هغه دا هم خیال دی چې دا زموږ په اختیار کې دي کلاس فور چې کوم دی هغه د پاره د ایډورټایز دا مشتاق صاحب دا چې د دوی په اختیار کې دي بیا نیب چې کومه فیصله وکړه چې کومه تحقیقات مکمل کړل نو هغه کې خدا خبره مخه تراله چې یو سلسلور سلویخ کسان دا د بغیر اشتهار برتی شوی دي دین علاوه به دی مطلب دا دی چې دی ډیر زیات هم کړی یا به صحیح طریقه کار باندې کړی خو چې کوم بےقاعدگی شوی دی هغه په دغه یو سلسلور سلویخ کسانو کې شوی اگر د دې خبرې ما پتا سوالم پاغو کو احمد خټک ما ته داوی چې مونږ هیڅ قسمه بے قاعدگی نه کړو نه پر ریفرنس کې دا هغه وی دا صرف سیمپل یو دغه بزی او نه کنه دې کې څه ارېستا نه پدې کې څه بل سشتا یو انکوایری دا هغه بکیږي او مونږ به دا مخنیوي کوم مونږ به جواب ورکو ما مخکې بیان ورکړی دی نیب تا او خپل چې کوم انویسټیګیشن افسر و هغه ته مو بیان ورکړی دی پاره کې دا چې هیڅ قسمه دا تحصیل لازم نوخار احمد خټک مطابق وای ما اس قسم الیگیلیٹی نه دا کړی دا به وخت ثابت کی خپل وکیلانو ټیم دی مشتاق راځي چې سی ورسره دی دا خپل سره دی ستاسو خپل سره دی ستاسو خپل سره دی دا مشتاق سی زما خپل رائے خدا د دې چې ما چې کومه پورې د دې انویسټیګیشن کړې دي نو دې کې دا ټوټل 75 پوسټونه د پوښت کې ډک شوې دي ما د ټی ایم او هغه وخت یې رضا نو مې هغه نم ته پوسټ کړې دي بیا د هغه نه پس ټی ایم او افضل خان راغلی دا هغه نم ما ته پوسټ کړې دي په دې انکوایری کې هغه هم شامل دي دا هغه دا خیال دی چې دې نه مخکې چې سونه کلاس 4 برتی شوې دي دا د پروینشل ګورنمنت په دغه کې ایم پی اے ته اختیار حاصل دي او د جکم د ډپارټمنټ هډ دی هغه تم د اختیار حاصل دي او هغه دا وایي چې مونږ د دې برابر کوډل فارمیلیټی ټول پوره کړی دي چې څو زمون طریقه کارو د برته هغه مونږ پوره کړی دي او بل دي کې دا چې دي کې زیات تر هغه سنټری ورکر شوی دي چې چا لس لس کال دو لس کال دي کې دا چې کیس کې زم هم شتا چې د سیسنس په کې شوی دي ریټایر سن کوټا په کې شوی دي 25% هغه وا ډیسیشنز کوټا وا او دا ار یو شي شوی دي او دا کلاس 4 د پارا چې کم د دې صوبایي حکومت اوس کم طریقه کار دي هغه اون پاغه فالو شوی دي اون پاغه فالو باندې ډیر مننه مشتاق پراچا صاحب د وخت را کول او خپل رائے شریک کول او پروګرام کې د وړي شان د می وخت شوی د مینه پس پرازو او د هیلت کیر کمیشن حواله سره او د هیلت حواله سره چې کوم پاکستان سټیزن پورټل دی هغه کې چې کوم شکایت در شوی دی هغه حواله سره بحث کوو جی مشرق لیڈز کی اوزل بیا ہر کلے وزیر اعظم عمران خان پاکستان سٹیزن پورٹل پر نوم سرا یو ویب سائٹ جوڑ کو او دای دغ غرض د پارا جوڑ کو چې پاکستان کې کوم محکمو کې سبے قائدگی کی گی یا دغی کار کر دگی ٹکنی وی نو وگڑی چکم دی اغا پاغی بانی ہر تن خپل شکایت درش کولے شی دغه در شکایت او درش کولو حوالے سره کوم د خیبر پختونخوا خبرو کو نو په لګ وخت کې د زرو نزیات شکایت چکم دی اغه د اتائی ڈاکٹرانو خلاف او یا دی صحت محکمه کې چې نور کوم بے قاعدگی دی یا سہولیات نشته دی هغه حواله سره شکایت درج شوی دی د زرو نه زیات شو غوتر وسه پورې چې کوم دی دغه خلاف اکشن نشي اغستلی په دغه شکایتو کې زیات تر شکایت چې کوم دی هغه د اتائی ڈاکٹرانو خلاف دی شهاب صاحب تاسو به سوای چې نه هیلت کیر کمیشن کارکردګي خنه ده بهتره نه ده ځکه د دوی خلاف اکشن نشي اغستلی د هیلت کیر کمیشن د کارکردګي خ یا بده د سر نړشتنه جی دا غي وجه ده چې زبر ته خپل چې کم دین خبرو کوم چې د هیلت کیر کمیشن چیرمن ته ما په خپل شپږ میاشتې مخکې چې کم دین وی چې په ورسک روډ باندې چې کم دین په یو پرایویټ تعلیمي اداره کې
یو کس کینی هغه کم دی نو د هغه تعلیمي ادارې د ماشومانو علاج کوي، د هغې نه پس هغه راځي او په ورسک روډ باندې باقاعده مې ولې ایډرس ورکو، دغه ځای پته مې ورکړله چې هلته کې هغه کلینک چلی، د خلکو هغه کوي او دغه کس ناست دی د هغه خلاف کاروایی وکړي. زما سره چې کم دی نو د هغه ثبوت موجود دی چې هغه ماته په میسج کې ولیکل چې زما سره کسان کم دي، نو انشاءالله کاروایی به کوو، خو لږ ټایم به پکې لږې لږ ټایم راته راکا. نو هغه چې کم دی نو تر شپږ میاشتې وشوې، د شپږ میاشتو پورې هیلتھ کیئر کمیشن د هغې خلاف کاروایی ونه کړلی شوه. د هغې وینا دا ده چې زموږ سره سټاف کم دی، زموږ سره کسان کم دي، هغه د کسانو د کمی په وجه باندې هغې خپله چې کم دی نو دغه یو بانی نیولې دی چې موږ کار نه شو کولی. بل طرف ته دا دي چې هغو کاروایی وکړي. تاسو وګورئ چې دیو په بار په صوبې په بار حصو کې پرېږدي، په پېښور کې دننه هیلتھ کیئر کمیشن لاړ شي په دې ډبګری ګارډن کې یو ځای بل ځای کې د عطایي ډاکټرانو خلاف کاروایی نه وکړي، د هغه د جالي لیبارټریانو خلاف، د ایکس رے الټراساؤنډ داسې چې کم دی نو په سهولو خلک دي چې هغه الټراساؤنډ کوي، خلکو د مریضانو د غریبانه نه پوهېږي، ډاکټران چې کم دی نو هغه د سر نه چې کم دی ډاکټري ډیګري ایس ور سره هم نه وي، هغه کسان ناستې علاجونه کوي. خو دوی که پرس که کاروایی وکړي نو نن یو کلینک بند کړي، هغه سیل کی لیبارٹری بند کی، ایکس رے پلانٹ چکن دینو بند کی، الٹرا ساؤنڈ پلانٹ چکن دینو بند کی، هغه ته تعالی چې بیا چې کم دینو یو بیان ورکړي چې نن موږ دومره کاروایی وکړه، دومره عطایي ډاکټرانو خلاف کاروایی وشوله، دومره چې کم دی لیبارټرانو خلاف وشول، دا ټول تعداد ورکړي. دا صرف او صرف د سوشل میډیا لپاره، په دې حکومت کې خدای یو ډېر عمل چې کم دینو دغه راغلی دی چې دیو یو سوشل میډیا ټیم چې کم دینو بس یو فوج هغه چې کم دینو برتی کړی دی، او د هرې خبرې چې کم دینو بس په سوشل میډیا یو تشهیر روان شي، او په هغه کې د هیلتھ کیئر کمیشن چې یاره دومره کاروایانی وشولې، دا وشو دا وشو، یو دغه وکړي چې بس یاره دیو خو هر څه ختم کړه، بس هر څه ټیک ټاک شو. خو چې وګوري اقا ډاکټر اقا کس سبا چې کم دی نو بیا په خپل کلینک کې ناسي، یا بل ځای ته ځم نه پاک ځای کې نه، ځکه چې بیا خو کاروبار خرابېږي چې بل ځای ته لاړ شي، خو پاک ځای کې اسټبلش شوی دی هلته کې چې کم دی نو کار کوي، چېرته هم نه ځي. خو بیا چې کم دی نو کپرس که ته هیلتھ کیئر کمیشن ته په طور صحافي ته لاړ شي، او هغلته کې سلمان ته ورشي او هغې ته ووایي چې یاره تاسو پرون چې کاروایی کړې وه موږ در سره وو، چې کم کلینیکونه تاسو بند کړي وو، هغه کم چې کم دی نو دیباټریانې تاسو بند کړي وي، هغه ټول کولاو دي کسان بیا ناست دي. نو هغې وایي چې یاره موږ خو دغه ته اوس چوکیدار نه شو کېنولی، زموږ سره دومره سټاف خو نشته چې هلته کې کېنو چې یاره دا اوس کولاوی او که نه کولاوی. نو بالکل د دیو کارکردګي د سر نه نشته، د سر نه دا چې کم دی نو په تېر حکومت کې هم داسې وه، اوس چې کم دی نو د دغه نه تاپوس وکړه په تېر حکومت کې شهرام ته رکی چې کم دی نو دا اعداد و شمار ورکول چې یاره موږ دا وکړه موږ دا وکړه حکومت کې، اوس چې کم دی نو نن په صوبایي وزیر نه ته تپوس وکړه وایي چې په تېر حکومت کې څه شي، هغه وایي زموږ سره ډاکټرانو تعداد چې کم دی هم رجسٹرډ نه دی، هغه چې کم دی نو زموږ سره دا پته وایي چې کم ډاکټر کم سپیشلسټ کم ځای کې کار کوي. شبیر شاه صاحب، شاب صاحب خو په هیلتھ کیئر کمیشن باندې تفصیلي خبرو کا، نور د هیلتھ حوالے سره هم ډیر زیات شکایت چې کوم دی موصل شوی دی، د غزرو کې 15 شپږ سو چې کوم دی د عطایي ډاکټرانو خلاف دي، نور چې کوم دی دغه صحت کې مسلې دي. خیبر پختونخوا حکومت خو صحت کې د بدلون ناره وي. سلمان، دی سوال ته وزستا دوباره بر اعظم خو زه لغون ته خبره کول، پاکستان سټیزن پورټل باندې کول واړم چې دا 1000 شکایت دی حوالے سره موصل شو. کله سلمان چې سړم د دې الیکشن کمپین شروع شو کنه، په سوشل میډیا باندې زیاتره د بالی ووډ یو فلم چې هیرو یې د پېښور سره تعلق لرونکی انیل کپور نایک نوم دا فلم، دا هغه بدی ډیر زیات هغه بخودل چې بای یو دسه یو کریکٹر را روان دي چې کوم د پاکستان هغه نقشه به بدلی، څنګه چې هغه په فلم کې دا هغه هیواد نقشه مکمل طور باندې بدلی، وایي کې باقاعده طور باندې هغه په کوسو په سټریټ کې او ویلج کې هغه باقاعده یو باکس سیک دي، خلک پکې شکایت اچي او شکایت اخر کې دا صورتحال راشي چې شکایت په ځای بره د وونه پانی راشي هغه په باکس کې لاړ شي، مطلب خلک شکایتي ختم کی. صحیح. نو هغه نه خو متاثر دي ډیر زیات وو. وزیر اعظم صاحب په 28 اکتوبر 2018 کې پاکستان سټیزن پورټل باقاعده فتوا کو ډیر زبردست طریقې سره راغو، صورتحال دادا دي چې خلکو دومره اعتماد په وزیر اعظم په دې کار په دې خصوصي تور باندې دي چې کم دي سټیپ یو چت کو دومره اعتماد کو چې نن اگر تاسو وګورئ نو دا تقریبا 1M یعنی 10 لاکھ خلک چې دي هغه رجسٹرڈ دی دیوخ. صحیح. اوس صورتحال سره صورتحال دادے چې داغه کارکردگی اکتوبر نه تر نن پورې، نن کم روز ده تاسو ګوره جون نیټه جون میاشتې او نن تا کارکردگی سره چې یکم جون باندې وزیر اعظم چې ده باقاعده وزیر اعظم پرنسپل سیکرټری اعظم خان چې ده باقاعده تور باندې ڈی جی ایف آئی ته لیټر لیکل ده چې تاسو طرف نه شکایت دومره زیات دي پاکستان سټیزن پورټل کې، لیکن هغه
شکایات چې تاسو ته فارورډ شوې دي هغه شکایات باندې هیڅ عمل درآمد نه شوی، هغه کسانو سره تاسو هیڅ ملاقات نه کړی او هغې نه پس تاسو کیسز ختم کړي دي، نو دې باندې ډېر سخت وزیر اعظم چې دی د خوځې اظهار کړی دی. او دې حوالے سره زه تاسو ته دا وایم چې دې کې ڈی جی ایف آئی اے ته چې کوم خط لیکل شوی هغې کې دا ویل شوي وو چې ایف آئی اے خلاف درې شکایاتو باقاعده اوس انکوائری دې وکړي ڈی جی ایف آئی اے، اور د شپږ شکایاتو باندې فیکٹ فائنڈنگ انکوائری پکار دے. دا دا غصے اظہار وزیر اعظم کرے ہم تک کشان زدی حوالے سره پر 26 مے بند وزیر اعظم دے حوالے سره سخو سے اظہار کر دے 33,000 کیسز دو کلاول فیصلہ کر دا. اس پدی حوالے سره کم گورو 10 ملین یعنی تقریبا 1 ملین 10 لاکھ خلق چدی دے باقاعدہ طور باندے دا اپلیکیشن استعمال ای دی. اس چکم خبر کئی دی دا خبر کئی چ مون تقریبا 6 لاکھ نہ زیاد کیسز چدی اگا مون مکمل طور باندے ختم کر دی. صورتحال سے چ مختلف ڈپارٹمنٹس تے سٹن دا ایشوز راچی او دے حوالے سر دغه کیسونه پر اختیار کې حل شوی کنه په سوشل میډیا څنګه چې شاپ سے سلمان عمر غو طرف تر اعظم دے کې ڈیفرنٹ ایشوز باندې ڈیفرنٹ زتا اوس ته سمپل خبر وکوم چې مختلف چې کم زموږ سرکاري میک دی کې باقاعده تور باندې اورګنایزیشنز دی یا س د دې خپل چې کم گروپس وی اغه د ادارې حوالے سر اغه کلاس 4 وی کلاس 3 خلق وی اغه باقاعده اسوسییشن وی اغه باقاعده تور باندې چې سټیم شکایات اعلی حکام والے سر درج کړی دی اغه ته هم اغه نه ملو شوی. دویم چې کله سر ډیپارټمنټ پاکستان سټیزن پورټل ته شکایت لاړ شي او بیا چې اغه محکمه ته لاړ شي نو اغه محکمه کې هم هیڅ قسمه کارکردګي نشته دی حوالے سره باقاعده تور باندې وزیر اعظم عمران خان سخت نوټس هغه سره زه د 28 دا تقریبا 26 مې خبره کوم 26 مې او بیا 1 جون دا بر لپسې چې دا اکشنز هغه سره شوی دی ایف آئی اے ته خو بیا 1 جون باندې 28 مې باندې چې دا 33,000 شکایات دوباره کولاولو فیصله شوی دا. اټس مین چې زیاتره خلکو ته چې دی کم داغی ته سټیټس راځي پای کې یا هغه کې ریزالت راشي یا ان پروګرس خبر راشي خلک ته مطمئن نه دي. سمپل دا دی حوالے سره عمران خان چې کم اکشن او بیا داغی چې پرنسپل سیکرټری اعظم خان چې کم ڈی جی ایف آئی اے ته دا لیټر لیکل دي نو دی حوالے سره خان صاحب چې کم پر 26 مې باندې فیصله کړل دا بذات خود دی خان صاحب ولې چې دا خان صاحب انیشیټیو وو خان صاحب باندې خلکو اعتماد کړل دي 10 لاکھ نه زیات خلک استعمالای او خلک په دې حوالے سره په دې اطمینان کې دي چې آو زموږ مسائل به حل کیږي لیکن انفورچونیټلی د خلکو مسلې نه حل کیږي. څنګه چې مسلمان یاد شي موږ سره زموږ کې موږ پروگرام کړو پولیس حوالے سره کا شکایت راشي نو خلک د چرته لاړ شي حالانکه پورا خیبر پختونخوا پولیس ایکٹ موجود دی آئے کہ باقاعدہ یو نظام موجود دی خو خلک ته خبر نه دي لیکن بہرحال عام خلکو ته شکایات چې راشي نو هغه چرته لاړ شي پاکستان سټیزن پورټل کې شکایات درج شي یا ان پروګرس یا چې دی هغه ته ریزالت خبر راشي خو ریزالت کې صحیح شو شوی دی. دې کې زیاتره محکمه کې چې کم لاندینی کسان دي هغه خپل معمولی غوته انکوائری منکوائری خو نه وي خو بس قسم یې ختم کی او کیسه ریزالت کې نو دې والے سره خان صاحب ډېر سخت تحفظات اظهار کړی دي او سرزنش هم کړی دی. صحیح شهاب صاحب دا ویب سائٹ چکم دے دے پا ویب سائٹ کمپٹیشن یو شو پا دبئی کی دی حوالے سرا چکم دے دویم نمبر ہم اغستے خو اپلیکیشن چکم دے ویب سائٹ چکم دے دے نمبر ہم اغستے خو بیا تر اوسه پورې دومره شکایت درج کیږي وزیر اعظم اکشن اخلي غیر پستم محکمې چکم دی غا اکشن نه اخلي دا شکایتو خلاف. سلمان حکومت چې کومې فیصلې کوي حکومت چې کوم قوانین جوړوي حکومت چې کوم ادارې جوړوي دا غي د پاره کوم بزنس رولز هغه بیا د ادارو اختیار ته هغه باغو جوړوي دا غي ذمہواری ده. حکومت په دغه باندې چیک اینڈ بیلنس ساتلو د پاره پکار ده چې داسې نظام وي چې هغه چې کوم دینو تاسو وکړي وسته وزیر اعظم چې کوم پرنسپل سیکرٹری دی هغه چې کوم دینو پرسنل سیکرٹری اعظم خان هغه ټول ملک ټول خلک پیژني چې ښه انرجیټک سړی دی اکشن اغستو والے سړی دی هغه خود دې خلاف تپوس کوي څنګه چې شبیر چاوی چې یاره هغه چې کوم دینو لیټر کړی دی دلته کې او تپوس هم کړی دی چې دا څومره شکایت درج شوی دی وس دا یو ډیر ښه نظام دی یاره د کوم ادارو نه د چا څه شکایت وي هغه دې دغلته کې په دغه اپلیکیشن تلاړ شي او هلته دې خپل شکایت درج کړي. دومره چې کوم دینو په زرګونو شکایت الته درج شو الته درج شو دغه شکایتو د صد یوې محکمې خلاف خوني دي کنه چې یاره ټول په زرګونو د یوې محکمې خلاف را لوا دي دغه شي هر محکمې ته اغي چې کوم دینو دغه شکایت لګي هغه کده صحت محکمه ده کده تعلیم محکمه ده ک نورې زموږ د پولیس محکمه ده هغه شکایت الته زیو په کار داده چې دغه محکمو کم سربراهان دي هغه په دې خبره باندې مجبور کړی شي چې هغه د دې خلاف چې کوم دینو اکشن اخلي او دغه د خلکو شکایت چې کوم دي دا هر کیږي اپلیکیشن خو په خپل چې کوم دینو ډیر ښه اپلیکیشن دی حکومت ډیر
خې اقدام دي شکایت نه هکې دو شاب سه یو وجه خدا نه چې د بیوروکراسي حکومت سره کلیش یا تحریک انصاف سره خاص کر یورپ کلیشس خو پخپل زیباندی خو خبر ادا چې تر دغه زی پوری چې کپرس ک نه حل کیږي شکایات د خلکو شکایات دي مثلا ما چې کوم دینو د محکمې صحت خلاف چې کوم دینو یو شکایت کړي دي او اغا دغه محکمې صحت نه حل کوي نو بیا حکومت چې د خپل کم اپلیکیشن جوړ کړي دي دومره خواري کړي دي او دومره د خلکو د پاره دا کړي خلک پکې دومره دلچسپي اخلي چې اغا چې کوم دینو دویم نمبر پوزیشن واغستو په شاب سے پروگرام وخت هم ختم شوی ډیره مهرباني چې تاسو مونږ سره پروگرام کې شرکت کو شبیر شاه صاحب تاسو هم ډیره مهرباني چې پروگرام کوم شرکت شو او کړو گراؤنڈ کتن کو دن پروگرام ختم شوئے تھے اللہ پامان